د دنمارک صدر اعظم هلی تورنګ شمت د هیواد پلازمینه کوپنهاګن کې په یوې چایخانې باندې د بیان د ازادۍ په غونډه کې بریت تره ګریز برید وګڼه. په دې غونډه کې د سویډن یو کارتونیست لارس ویلکس هم ګډون کړی و چې د کال 2000 کې اسلام پیغمبر ته منسوب د کارتونونو په ګډون په لمسوونکو تنزیه کارتونونو جوړولو مشهور او په وجه په مرګ ګواښل شوی و. هغه ته په دې پیښه کې زیان نه دی رسیدلی. دنمارک باندې ترهګریز برید شوی. پرون یوه سوله ییزه ورځ او دموکراسۍ ډک بحث و چې برید وشو او یو تن پکې ووژل شو. تیره شپه په کوپنهاګن کې د یهودانو د کنیسې نه بهر هم یو کس ووژل شو. چارواکي وایي تر اوسه پورې هیڅ شواهد په لاس کې نه لري چې له مخه یې د وسلوال کس تړاو هغو بریدونو کې وښیي چې یو یې په یو چایخانې کې د بیان د ازادۍ په غونډه او بل یې د کوپنهاګن د یوې کنیسې نه د باندې شوی و. مونږ ګمان کوو چې د دواړو پیښو تر شا د یو کس لاس دی او مونږ ګمان کوو چې مجرم د اورګاډي په تمځای کې د پولیسو لخوا وژل شوی دی. خو بیا هم مونږ خپلو پلټونو ته دوام ورکوو. له همدې امله به په راتلونکو ساعتونو کې مونږ به په پلازمینه کې پراخ حضور ولرو. په چایخانې باندې برید ځینو خلکو ته د جنوري په میاشت کې د شارلی ابدو په مجلې باندې برید وریاد کړ. زه نه ډارېږم ځکه چې دا یو احمقانه کار دی چې دا په دنمارک کې هم راپېښېدای شي. مونږ ولیدو چې په پاریس کې هم رامنځته شوه. د دنمارک په پلازمینه کوپنهاګن کې د کنیسې سره څیرمه د ډزو عیني شاهدانو خپل نظر هم داسې څرګند کړ. مونږ دلته راغلو چې څه وسکو او ښه وخت تیر کړو. مونږ تر هغه وخته پورې هیڅ نه و اورېدلی چې ځانګړی پولیس کوسې ته راننوتل. د هغوی اوسپنې خولۍ یې په سر او اتومات ټوپکونه یې په لاس و. له کړکۍ نه مو د باندې چې ولیدل د سړک په هغه غاړه کې یو سړی پروت و. د یهودي کنیسې په برید کې یو یهودی رضاکار ګارد وژل شوی دی. په اروپا کې د نارامیو په لړ کې د اسرائیلو صدر اعظم بنیامین نتنیاهو د یهودانو نه غوښتنه کړې وه چې اسرائیل ته دې بیرته ستانه شي. هغه نن یکشنبې د کابینې په غونډه کې وویل چې یهودان د اروپا په خاوره کې یوازې د دې دپاره وژل کیږي چې هغوی یهودان دي. د دنمارک صدر اعظم ژمنه وکړه چې دموکراسۍ نه دفاع کوي او په هیواد کې د یهودانو ټولنې ته وویل چې یوازې نه دي. برېښنا عمرخیله د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنګټن.